سلامونه او احترامات مو منئ. د خان شهید لایبری د پښتنو د قبیلو شجرې په دې لړۍ کې تاسو ته تا د پښتنو یو بل نامتو ټبر شینواري درپیژنو. په ځینو روایتونو او لیکنو کې راغلی چې شینواري د کسی زوی د خرشپون مسی او د سړبند بابا کړوسی کیږي. یا ویلی شو چې کسی یو لزامن لرل چې یو یې شینواری و. سر اولفکیرو په پټه نومي کتاب کې لیکلی چې کتران شینواری او کاسی د کسی اولادونه دي چې په کویټه کې اوسیږي. که د کاسی او کسی کلمو په اړه وغږیږو نو په لرغوني تاریخ کې ډیرې داسې بیلګې شته چې خبره سوونو سوونو کلونو ته رسیږي. د پښتنو د اصلي ټاټوبي په اړه یعنی کسی غر او یا د کسی ټبر د پښتنو کسی څنګه راپیژني چې دا اوس دستی په لرغوني غور کې د یوې درې لرغونی نوم دی. کاسی شته چې ښایي د پښتنو اصلي ټاټوبی وي. تواریخ خورشید د جهان هم دغه ټکي ته ګوته نیولې او ویلی دی کله چې افغانان د غور په سیمه کې نور نه ځایېدل نو په 212 هجري کال کې دوی په 500 څانګو وویشل شول. سربني، بیټني، غورغشتي، متي او کرلاني او بیا له غور نه راووتل چې بیا د هرات او کندهار په سیمو کې خواره شول. ښایي د دې خبرې منطق پیاوړی وي ځکه چې په کار وو چې په دغه لوی شمیر کې پښتانه چې له غوره راووتل نو هرې څانګې به سر کې یو تن ځکه غوره شو چې په مناسبو ځایو کې په منظمه توګه ځای په ځای شي. کله چې شینواري له خپل اصلي ټاټوبي نه کوچېدل د خپلو نورو تربورانو سره یو ځای د هیواد ختیځو سیمو کې ودان شول. که څه هم د دوی سکني تربوران کاسی پښتانه د کویټې په لور لاړل خو دوی بیا د خاخی خیلو سره یو ځای تر خیبر پورې مخه وکړه. په تاریخ خانجهانی مخزن افغانی کې لیکل شوی د شینواري زامن عثمان او سلیمان دي. عثمان نه بارک او هدیه پیدا شول چې بارک نه عبدالله او بدلال زیږېدلی دي چې دا عبدالله نه حاجی برسعید مندیزی کوبیزی پچیازی یخیازی او الوزی دی. یوازې له حاجی نه عبدالرحیم خیل او شبلی دی چې عبدالرحیم نه سنگر خیل عدل خیل او علی شیر خیل دی او مندیزی نه حمزه خیل حسن خیل او الیاس خیل دی. همغه اثر شینواري د ډیورنډ د استعماري کرښې دواړو غاړو ته ودان دي چې په ډېره ځمکه کې له مومندو اپریدو او نورو خیلونو سره په ګاونډ اوسیږي. ډېر شینواري او وبخی د بر شینواري او لر شینواري اصطلاح هم په وګړو کې شته او کاروي یې او داسې وایي چې د عبدالرحیم مشر ورور ساپای و چې له ده څخه اووه څانګې رابیلې شوې دي لکه حسن خیل، حمزه خیل، الیاس خیل، سلیمان خیل، بابر خیل، هیدر خیل او ریدات خیل دي. ښایي د دې خبرې موخه دا وي هغه شینواري چې د ډیورنډ د کرښې اغاړې ته ودان دي لر شینواري او هغه چې د سپین غر په لمنو کې اوسیږي
د بر شینوارو په نوم نومول شوی وي. شینواری پلواړګي د پېښور ښار شاوخوا کارخانو خیبر او نورو سیمو کې اوسیږي. همدارنګه شینواری په ننګرهار، کونړ، کابل، پروان او د هیواد په نورو سیمو کې استوګندي چې شمېر یې زرګونو اوس په دې مهال لکونو انسانانو ته رسیږي.